بسم الله الرحمن الرحیم یاو لوري څخه د كورونا وایرس او دغه پاکلاندې خني وادوال واقع په یو بد حالت کې واقع کړی دی او دلته ور سره بریده كورونا په حق لبان دی د بد خبرو شایدان یاسو کسام سربر پردي چې توصيه ته د چ بایډي رضایتان وینځل ورته نو سیو بیا واځه غجدې تلابیل شي د رسمي سرچینو څخه د طبي ډاکران څخه خلق توري کې هغه مراد شي لکه ګڼ ګونی زخره بغیر کور او تلو سخر او غبر سخه او تاس مسائل سخه ډاروشي ول پاین حال کې د پخل زاد کې زهنی فشار د خلکو باندې او حتی د حکومت چارې لخانډ وزن سره مخ کړې په لړې که د مالفیتاسر پکې ولې بعد امرغه افغانان یوازې دغه او سوند سر لاس وګریوان ندی امالند سوري په بحث کې خندونه او امدارنګا په سیاسي ماحول کې جدي او شدید اختلافات او ګسنډنګا کوونه وبته هغه سدي چې حتی د کرونا څخه اخوایم افغانان پاندېخنوک بریخې دي په لاسار کې ټول نړی د جزئي سوندو څخه د ډیرو مشکلاسو څخه لاس پر سر شوي دي او هڅه کوي چې واقعنه واحد دریض رامان سکرې دغه وایروس پر وړاندې د مصیبات پر وړاندې ولې په افغانستان کې برعکس د طالبانو او د افغان دولت د سوري توافق لاله خندونه سره مخ ده د سیاسيونو ترمنځ اختلافات لا په خپل حالت کې پات دي او هر اوراز خلکو غوښتنې د سیاسيونو سره په ټوله کې باید افغانستان دولت او به اخوت وسره مخالفینو سره ده چې هڅه د اقل دغه فرصت هم غنیمت وګڼي او پردغه باندې دا مرسند پرولس باندې رسووي وکړي او راشي او توافق ته سیاسي جورجری که هر اوراز د نګدې کېدو بحث کې وي کول کیږي چې د ارګو ډاکټر عبدالرحمن توافق نګدې شایې ولې په صبا هغه برته هر سره دی اعدادات د ور بلوري نه خواشه د ارګ له خوا یا د افغانستان ورسند دغه او دغه نیک دې کسان خويده ده ده چې د ډاکټر صاحب عبد الله وختنه اکثرا د اساسي خصو سره پټاکر کی او داس غختنې دا چې هغه واقعا نظام یو زلبیا او د مرسن حکومت یو زلبیا د 2019 سم کار ترخه تجربه دی ولی بارښ ډاکټر عبد الله وایي چې و ارګه او یا هم ولسمشره بیا هم د ټیم هغوی تحلیل دور پاملرن نه کی او د هغوی پروانده هیڅ نرمخ نه د ښود لري او پخوال ذات کې دوی خپل حڅه کوي چې سیاسي جوړجاړی ونه شي د طالبانو او د سور بحث هم عین هم دغه سي وضعیت یو پربل پړه چوي دا چې واقعا په سياسي ماحول او د سور پروسه سره واندی پدیاکل موختره چې زنګړه باسرورو سلام وختم خیر تاسو به سن خو پران زميري سره څنګه ځار ته واندې کوم او په سټیو کرا سره منم د ورسره په خوانه ام راسیال خغل حجي نذیر احمد زایب خیر اخره راغلم سلام علیکم احمد زایب کیډه راسه نو پختم ډیر ساده شاید هم زکه چې څمره پختني وکودې سياسي جوړړې کې لام تکراري دي ولی ولی سياسي جوړجاړې نه کیږي ولی د ارګو د بخالی جراري ریاست ترمنس توافق نه راوماس کی بسم الله الرحمن الرحیم اول تاسو ته تا تاسو تلویزون تاریکا ټول وطنوال تاسو سلامونه ونې کیلې ثانیا نه خدای دې وکړي چې د کرنتین شیبه دي ټول افغانانو په خیر سره کیږي چې د کرونا یو جدي تادید ده او د دې لپاره باید هلملو ټول افغانانو د بل خصوص په با داخلو خارج کې چې دغه موضوع ته د سیات عامه او د علماء کرامو هدایت او ته پاملرنه وکړي او په یې معنی خپل اګندایار کی راغلم داخلي موضوعات ته باندې په د س شرایطو کې لکه کومو تاسو چې اوس په پاکستان کې سره مخ یو نو د لته د گذشت ضرورت ده په دوړه ډلې کې هم پیری حکومت او د ډاکټر صاحب عبد الله ګروپ ته په دوی په پا ملت باندې رامو کې دسي او حالاتي دا وو چې تاسو تراتلم د لاره کې ما دا فقره کو تلکوت اني بیخي انسان تعجب کئ نو په د س شرایطو کې په دوی نزدې کې سره و کی تاسو وبخه خاله ما زه چې تاسو وای چې باید دوی گذشت کې باید با قرباني ورکړي باید جوړ جوړوي کې دغه بار سه کوم هدف د دې सीबीआई منی چې د 2013 سم کال تجربه تکرار شي نه په هیڅ صورت نه اخو دوی دوه تړ او تعهد کړی دی ولې عمله ډاکټر صاحب درغه وخت نه پام دې هاد کړی صبرات غوړي په دې باندې باید دوی ملت مراجعه وکړي زکه کې ډاکټر صاحب عبد الله هم په خپل کمپاینونو وخت کې ملت هم دا کول سي زو بیا دوسرې حکومت کې اشتراک نه کمه حکومت په یو سره او کې ډاکټر باشر افغاني هم د دا التحت کوي او ملت په دې التحت باندې دوی ترای ور کړی دا د اوسې دوی صلاحیتونه نه دي سی په 2014 سم کال تکرار شي پدې کې اوس مهمه خبره ده دا چې مونږ هم غوښتنه داوه د ملی مشرانو چې اوس کارځي صاحب دا محترم مستاسفه د قانوني صاحب دا اوس سره امسال نور د مرګری ټیمي سې دا د خیر موضوع ته راوړندې سيوي دي ته به دوړه ډله احترام وکي مونږ همشه دا غوښتنه کړې ده او زت څومره خبرې ما رئیس جمهور یې مونږ سره په ناستو کې دا ویلي چې دا زل سپینګر تو کوم د افغانستان غوړم چې یو ملي سیستم ماينسترا ولوم چې د افغانستان ټول ادب په خپل انداره کې ځان وویني ځکه زو اوس یوازې ندې یو قوم ندې یو samtا او نه زوس ری جمد د افغانستانه او زه مننه تر کومه چې په رفتار کې تسهیل د ساده کابینه کې کمیټه کاروريانم کیږي هغه داسې سی... طریقی سره راوانی دي چې د افغانستان ټول اقوام هاکا چوک نه چی आवाज د کمپاینران او د حکومت کې څو ورکړې ده کوم سره کمپاین کې نو هغه کسان ته کاولې مو مزه سبکه موږ وایو چې هاه معقول لارې پیدا شي چې نه د 2014 سم کال تجربه تکرار شي او نو سره حکومت ولرو او نه هم د وازیت پنده سره اختلافات مخترر شي چاره اهل نه رسده مثلا هغه چې موږ ترموګراسي کې شاید سم وی ډېر ورخه او هم ځین مواد به کناسم هغه د چقدر شي 85% 500 سره سهم دي یاد ده چې ویجرایي صلاحيات واړي ډاکټر عبد الله یادادات واقعا د سهم وړ چې بګې سهم کې د تغیر او تبديل د هر څه صلاحيت دی ولري ولسم شورتوي چې نصب په وخصره کې مناسب کسان نه ولري کوم به د دې اختلاف حل څه کې دی چې به کړی چې تاسو ورته ودانځ در چې باید دوی سره جوړ راشي کړي دې حل لار ډیره ساده او واضحه ده واقع نه اوس کوو غواري چې د یوې زم ملت لپاره خادم هم د ملت خدمتګاری هم یا غله ما د سیاسي د لپاره کوم چې ملت سہولت راولم خو دا د وساحت موجوده رئیس جمهور اورتایص په کابینه کې هغه وړ اوشخاص تیراته مارپی کې په کابینه کې ب ځای ورکوم او تاسو لپاره به با هغه ځای گاوی تاسو ګورئ چې افغانستان په خوانی رئیس جمهوران په دغه پوسټ مان تیر سی وی دي ا زړه سیب سيب غت الله مجددي د ممتاز روحاني رهبرمو دی افغانستان ریجمورم پاتې شوی او د سولې علي شورا رئاستماني هم دا رقم ته استاد راباني مرحوم هغه هم په دغه پوسټمن دی افغانستان ریجمورم پاتې شوی جهادي رهبرمو هم دا رقم جناب پیر سيب سي روحاني شخصیت او یو رهبرو هغه هم په دغه پوسټمن دی د دې ځايګاده ما په نظر خو د ریاست جمهورې نوامداري مهمه دی جناب عبد الله د سولې د ریاست وړاندیز او معقول وړاندیز دی ان ډیر معقول وړاندیز دی او ډاکټر سيب عبد الله کولای سي دغه نه ډیر یو څه هغه امرانو سیده لري د پلي کولو عملا موږ له هم د خا خبره شخص ډاکټر عبد الله په ادرس مو د سندوري لري و لري کړل ده خا لريبانی او خا لري مانوي له ادرس لا هم کو سندني ګورو امرانو چې دوی وي چې مخا بنا اعلان او فکرنه کوي چې داس په اسانه جوړ را شو دغه دغه وضعیت دوام مووده چې رښتیا هم ډاکټر عبد الله دغه مرحله ته ولاړ شي د کوشش وکړي چې موازی کابینه اعلان کړي حکومت اعلان کړي اعلان کړم دوی و سې درولای دي دا سمره خطرناک نه دي و که په دې کې بداو وایي چې اول به ان شاء الله تعالی د سې څو نسي نه پانه ولس وې ده دلته قوانين <applause> موجود <مش> دي دلته موږ تاسو امنیتي سکتور نه هدا نه موجودي په افغانستان کې قانوني اساسي لار چانه بالا تر ده دیور جمهور لپاره خپل او دдат معلوم دي چې رې زموږ سره رقم ته جوړيږي کی حلب چیرته واخلي څوک حلب تر واخلي څوک موجودیت کی کی او لچانه دی تاییدي واخلي ته په مسایل دی پیغه من ټول ملت پیږي زنه قرام سره ما مشکلات لري حاله او پد شو ګوڅندني ان دغه یو ملي خانه زګړم چې څوک په دسي شرایطو کې ملت په دغه رقم ته یو غربت سره مخامخ وي ام دغه رقم ته مشکلات او سره د کرونا مشکلي وي خو ته د سوله م مشکل بلې خاته ځکه څول هدي ټول افغانانو یو ارمان د وسدسي اساس وخت کې من قرار لروسی پای داول مندل تخپل وحدت ولروباد لږه جنبه مقابل سره مخبرو تکیدو لمده غو بي تطابقونه دغه غوت غو سندنونه هغه د ټول کریډټ بلې خاته راوانده نو د ز دي مشرانو یو خیانت ګرنم په دما په انماني سي دوی دغه رقم ته موضوعات ته اني پټینګ وایې یو خدادې په سیاست کې داشته ده دا چې مثلا ز دا کوم دا کوم خو خپل هدف رازي ز بیا هم په دې متفقینم چې د دوه ورځې په دې چلوته لای او هدفته مونږ را سیګو یعنی خبرې ته ډیره هېره ده خو ماری شته چې جور جړې درامن سيږي ډیره هدا پورې نه زه په خپل وضاحت سره چې زه وایم په خپل ډاکټر صاحب عبد الله کې دوه نقص نسته ان یاغه یو معقول انسان د هر خبره تي تقریبا چې کله د وزیر خارجه د امریکا راغلې وې نه مونږ په دې متيقین سو په غش په منتیار سم موضوعات خلاصو وځکلر ټیم سره مشوره وکړله ټیمي بیرته دغه رقم ته نور نوې مشکلات کیجاعت کی کړې ما هله دادا سي ډاکټر صاحب عبد الله باید خپل راتونکو فکر ولري په دوی سره بازي کړۍ ال ته موجود دي چې غوي په ټول کې خیر نسته دي غو په حکومت داری کې خیر نسته ده نو, <تصفح> دیو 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 نو دی غو خلکو لپاره به ټول ملت دای قرباني نکي او راسي دا د ریاست جمهوری کې نه رئیس ابسره مونږ دا نه وای دي قان نو اساسي ف چوکاټ کې څومره ورکولایسي مونږ هیڅ کله د مامونیت نه د کړۍ ټول ملت د غوړې په افغانستان کې وحدت او غوړو د افغانستان ټول قوم باید په یو اتحاد په یو اتفاق سره په یو میسر راکېنی تر څو پوري خير راستون کوي مونږ لرو نو پهږي کوم مشکل بنه دی ډاکټر صاحب غنی بي د ارکو مشکل ست دا وو یو مشکل دا س دې قانوني اساسي خلاف بیا غو رقم ته موازی وو سیټونا اغه د ملت په نافدی نه د حکومت په نافدی نه ملت قبلي او نه حکومت ته نو د دا صلاح تری سیاغر رقم ته چوکي ور سره ونی ايني مرتبط بحث د سولې همده چې مستقیم تاثیر پر یو بل لري د اوسنی سیاسي وضعیت او د سولې بحث په اوپر سره چرخه کول نه سو ولا عمل متاسف نه د سولې برخه کې موګه داس یو پرمختګ شاغه د توافق برخه وې دغه شاید نه اسمه د دور لوري خپل چمتوال لري پلاوه اعلان سو د زندان د خوشکدو فرصت شروز ولا ولا طالبن له پلاوي سره موافقه ده د طالبان اتره نوم د اته بنديان د خوشکدو له فرصت سر په دغه شکل باندې آلته بیا د دې لور سره هم د طالبان پر وړاندې اعتراضات موجوده فکر نه کوي چې د سورې پروسه واقعا په قضیت وګزندي مشکل ست اند په دې کې یو څه زویلې سم چې د سورې لپاره هم افغان حکومت اوس یو اخلاص لري او هم طالبان او کې هغه مشرانس یو سر صلاحیتونه دي هغه مشرانس یو واقع افغانان دي په ولساني ضرورت باندې دي دې مواردو کې د دې نس د ختم شوی ده داس کومه ورده مونږه مالاندې سګور چې سېوبل سره مخاليف دي ګوري په دې کې چې ځت جنگ آپ خوښي حالت کې ده یعنی ډېر رقم سویده خبرې ډېر خې خواړه رواني دي کوشش پمږم دا وکسم یو ولته داخلي مشکل د مې حل سی بیا من کولې سې غلوې زیره یغلوې خبرو ته میدان ته ور ودانګو اول بدبختي دی ب موږ دا د سیوست داخکې یو مشکل لرو او بل خصوص د کورونا مرست په ټوله نړۍ باندې الهي یو عذاب ده دغه ډیر خبرې د موږ ژوند ولې کڼت روس پر ډیر پر مختګ متاسکړې او دغه په ټول ملت شاید وکړه طالبان هم په دې باندې پويږي چې اوس په افغانستان کې اګه کوم جواز په خوا د وسره او خلک جذبه ول زوانان یو نورو ته ویلي آغا وایس ول্লাহ څور کړی دي ځکه امریکا نه نو سره دوی صلح نور په افغانستان کې بل د دې جنگ سبب نشي جوړې درې څې خلک واڅې دي لپاره ځې دوی هغه رقم ته یو قوت جوړ کیه یو جوړ کی نو په دغه خاطر باندې یو هم په دې باندې پوی دي افغان حکومت <متصف> هم په خپل رئیس جمهور وک مخکې سم ما یادونه وکړه لاغه وایس ز نور په افغانستان کې یو سپینګ دې ریاست جمهوریت څنګه سپینګې تبو کومه ستاسو خلک راځم کوم دا آینده لپاره یو میریتس سامین لپاره دا چمتواله نشته ډیره جرته وقوه لاغي وکړ چې امریکانو طالبانو توافق کړي مویل شاید په اونۍ کې یا په بلا سرزه کې په شلزه کې منګلاو شو مذاکرات یا په ناروی کې یا جرمنی کې د افغانان دولت تاساځي او د طالبانو اساس سره کېني ولې تر اوسه ګورو چې هیڅ نه نیټه او نه هم ځای مشخص شوی دا نه هم امید شته چې جر دی اعلان شي څنګه توقوق ولې شو چې موږ خره وانو چې جر دی په افغان مذاکرات پیل کړي ګوري یو مهمه وجه خو دا د اوس ټول پروازونه تول <مالك> مملکت <مالك> تبندی من نس وکولای که اوس وخت کې یو ځای وټاکو هم الټر رسیدګی نس وکولای زکه په هغه کې تاخير راځي یو وجه خو یاده دویم دات چې منګ ناس <مالك> نه یو منګ اوسم رابط شرو دی خبري شرو دی حکومت کار روان دی کار روان دی حکومت اراده د جمهور امدادات سیسول اتحاد او رسوم د سول خبرو کې اس د منګ <مالك> خند نه راغله من خپل لاغه چې بندګي وسم د اوس ټوان حکومت کې د منګ هغه مشران چې واقعیا وطن تصادق دي غوي ولې سي سي په طالبانو باندې اثر وسو خل لري لږه منبې موږ استفاده کړي کې وې تر سو پوری اب بین الافغانی خبري داسې یوه بین الافغانی خبري مې ستراسي چې اس بدریم زې ته ضرورت مې خدای بو کې په د افغانستان کې یو ساحه کې راسي سره کې نو خل مشکل سره ا سياسون د تازه هم صورت زمخه څو ناس درلودلې یو غیر عرق سره ملاوله او بلا بل دوی خپل منځو کې سره کې سياسون غادر چې سولې په باب دکمه سره ډېر شدید مخالف ولا مثلا کباتانوونه یاد کړې خړی کارزای حکمتي سب دوی حتی حکومت به بدې تورنوي واخنه واخ شي راډانه لري چې ډاکثر ډوډل حکومت روان دي غلط روان دي دوی د دو سول لپاره نور بديل لاره دلته دي د سیاسي مخالفت لا هم خپل تاثیر لري په پزاي پهنا ګور په پزاي مخالفت له مونږه لا بای کوي څرای د میډیټو پر خاطر مانی د وحدت په خاطر مانی د واقعي سولې په خاطر مانی موږ یو تخلاص دي هغه عربون د حق لري چې په دغه ځای کې مداخله وکړي د ما په ان د سولې په مورد مانی اوس نه اپوزيسون ستو نه د ځکه ټول <سؤال> یو اراده د افغانستان کې سولې راشي او د سولې لپاره چې هر څو نظریات لري هغه به دې سره شامل سي د څوکتل د حيات موضوع دي ترڅنګ مانی بل یو شورا جوړاونا دغه هدف دا د دې مشورانو چې دوی شګان یا په کوم ځای کې دوی مشكل من د نظر نه غولم ديغه دي هله لپاره غه د شورا جوړه شو شورا که هر سړی خن نظر غوول سيغه ټول نظریات جوړي کې ولغه نو تر هغه به ان شاء الله تعالی ملي کېږي نو ټول لپاره حکومت د اقدامات وکړي چې دغه لپاره د شورا ایجاد کړي ان شاء الله اوس نه کارځي سي د سره مخالفت کوي نه به هکمتيار صحیح بوکې نه بل به کوي چې واقعي سول لپاره کار کوي چې موانئ نسږي زیاده له یا نه ګرځي موږ څو زال ته پاندې مې زبسون د له مختلف شنن کډا باور د له چاغه سیمایي جمع چې باید را منس شي وي اېدای کې د له چا را منس ښه ویدا یا ب امریکانو وایي چې راځي له فکر کې چې هغه اجتماع موږ غوسه لزان سره نه لري یعنی دا سي اجتماع د سیمه په ساده موجوده نه چې هغه د فارسان د دولت له موقيف څخه د سولې د پروسې پر وړاندې حمایت وکړي او هر سیاستوال یو ځي پر تړانې واغې د غي ترته ایدوي مسکو د یو چاو ایران د بل چاو داس پاکستان د دا بل چا مکسیمیز اجتماع لرولته خصوصا د پاکستان بحث لګیدې او دغه سي د چینم ترې وحاله پر د روسي موارد پر سر کې پاکستان وکه مشکلات موږ درلودل یعنی په دوه برخو کې اول بسوله کې چې یو ایم سی په خو باندې په پارلمان کې چې موږ و اکثره به موږ دغه اوازو چتاو دغه ګروپ یا د کوم د سړي علي شورا سره جوړسته بده دا نشي کولی دا درود بر هدف پوري ورسې همچنان د خارجي روابط د موږ سي وزارت خارجه و یخه ونسو کولای دا توانې پیږی کې نواسي دغه منتخبي روابط جوړ کړي اوسې کولای زکه د وزیر د خارجه او زې په دو زموږ ټایقين په دیمانه يم چې داسې یو شخصیت راغی له کاتو مرصیب غونټي هکول سی سي پی ډي را اساني سره تګکورډناتو یو حماهنګي ماينستراوړي اني نظر عادت طول یو ده خو بعضي وضاحتونه مملکو غوښتل لاغه د موږ ځارته خارجه کې دومره امکانات نه و شي غوته مکمل وضاحت ورکي یو غوته هغه په هوايي ورکي چې غوې لپاره خطر نه ده د ټول فنکمن دا ده زکه څوله کې د ټول مهم دي منطقي خیر ده څوله د ټول لپاره یو دي خیر برنامه ده نو پدې کې به ان شاء الله د موږ او تاسو هم سايګان هیڅ کومه د مشکلونه لري د فکر کوو د مرحله د رسیدو په اړه تاسو چې د سولې پر میکانزم د پاکستان نو سره توافق ولري یعنی می بحثیا بحثونه کې شاید هم پردې چې عاطفي بحثو کوتابن 16 او 17 په افغانستان کې خوسند ټوله وادونه په گاټه دي د هټه د پاکستان په پا گاټه ولې کامل میکانیزم ترڅلو د پاکستان قیمته د سول لپاره بیل سوز مګ سو بیل سو د نوري وادونه بیل سو مشخصا مو ګوس پاکستان یو نسبی همکار د سور د میکانیزم پاکل لزان سره ګڼل شو دا مثلا دولته سره به با وګورکلي هغه دوي د مجبوریتونو لواجي هغه کې دوي د هر څه لواجي د قنات لواجي ګوره دي چې ل کار غوړي ان شاء الله مونږ دې دفتر رسیدلې سوزکه ټول لکه ما چې ویل مخکې سولحه دې ټول نړيو نړي په نا فهمانه ده د یوځدې افغانستان سولحه د پاکستان لپاره ده د ایران لپاره ده د روسي لپاره ده دې په همسای څومره مملکتی دي یو خو په سولکه خير ده نوید لپاره امدا رقمت یو نیک اقدامات وکړ دي لکه مثلا معمولي خبرونه د غټ اړیکات به دوستانه تر رسیدلې سي لکه د دې دیپلوماس سرحدات خلاصونه ما خوراکي مواد راټک د دې دوستي یو نشانه یو بل ته امدا رقمته په نورو مسایلو معنی خبري رواني دي پاکستان سره هم پاکستان دا تعهد کړی دا نو وی هم سردا تعهدات کړې دي په سوله مورید کې با ان شاء الله تعالی موږ پوره همکاري کوو امدا سي اقتصادي بخش کې نورو کې خو د کارونه به ته ایغو ما باندې کار کاونه په کار ده د غل لپاره یو کوي تیم ته ضرورت یو کوي وزیر دی خاريجي ته موږ ضرورت اوسیا غا ان شاء الله تعالی خلاص دې موږ ډکه سولې او زو په دې متقین یم چې ان شاء الله تعالی هم پاکستان سره هم نور هم سیمه ملک سي دې موږ یو توافق ته ورسیږو تر څو پوری د سولې لپاره یو نظر مشترک وکړو سلام تو سي وانا ندمه العرب هم بحثونه دوام لري بیامخره خلاص خغله ما زه چا ته تاسو نه لیکم طالبانو سره په دیوباب خبرې کړی هم بحث کړی هم غوی د غوی دریز مو مطالعه کړی نه لیکم سخه ولی عملان طالبانو په اکلسو سوو ایدایو موجود دي یو غوی د چې طالبان کله هم دا ذہنیتونه نشته چې د فتح فکر ورسره دی یو غوی ته دا ذہنیت ورکول شوی دی چارتیا نشته چې ډیر د تفاهم کې غوی نتافو نرمي وخی کېدیش امریکایان ورسره توافق کړه امریکایان دا وراره ورسره ګډ سندن کړي کدوې نوی سبات دوی کابل فزور امي ولا شهاده اقل جګړه فشار دوم زیات وله شی چلوه برخه دوی یو کمایه دې طرف دغه د یو بل زینت پکې دا چې اوس د سولې پالوي خلک یا معتدل خلک هم پکې شته زین سرګندون موږ د شیر محمد اباد څخه نګزیه وریا د زین نور ادرسونه سره دغه په خلک وړاندې خلک بیا خلک ډیر ژحات احساس کوي چې لا هم د سولې په باب دا غوې سرګندونه کې دوی پیدا باندې داسې اراده نه لرل کیږي عملاً د طالبانو د لوی برخې درېsede یعنی صف فکر کوي هغه حاضرې دي چې د سیاسي تعامل ته یو سیاسي مشارکته ګورې دوه اړ جانب به زه وسوخه يم ځکه څول خبره سره غل لا باید سړی دیو طرف طرف غيونه دوه غي ګو په ځل باندې خبرې کوي نو هغه پښتو کې متل دی په مرګ نیسه ته بي تخپل راضي کیږي اوس په داس شرایطو کې سړی باید جدي یو موضوع ونیسي چې محمد عباس ثاني خبر او هغه به ټول طالبانو خبر وي یا مثلا د مونږ وی یو وی ویاند خبر او هغه به ټول ملت امه. خبر وي ځکه د څول په خاطر باندې دوه تر نن مخه کار ده اغه ستی ځکه مهد پورې ز روابط لرم یا د خیر کار کې مخبل یو هدف پورې کوشش کړی دا انځه له دوه اړخونو څخه د خیر خبر یا ورم یان طالبانو کې طالبانو کې ماغه مشران یوه واقعا په خپل وطن مزر بد دي په خپل بچانو مزر بد دي اغه ستی و هدف ته دوی ورسیدي دوی هدف شېو امریکایانو سره جنگو او په غو جنگ کې اغه د دوی خپل تفاهوم وکه اغه ز ملت ټول معلوم دا چې سره کوم ته د پیغمه بحث کول نور نه غوړم ځکه چې ارسي وی بیا د ټول مشترک د ټول ملت طالب دان شوی راځي واځي صورت باندې ما دا کار کړی چې سره د ملت همکار نه وي بل خصوص دی ما او ته د فیری حکومت د همکار نه وي کړي دا, دا خبري کامیابی ته ورسېدلې نشو کېدلې دا نو پدې کې ټول مشترک ومنګه ک کامیابی ده کنه ناکامۍ ده د وانا ټول سره مشترک ده نو د دوی رهبری هم دته هغه لمندا دا او غار چې واقع خبري و سی دلته بي اعتمادي ډيره ماينست راغله او دغه څومره وخت سی او دلته پاسيلي ډير غټي ايجاد شوی کدي سولې علي شورا په نوم باندې و تعهدات کړي او پیغامونه وفانه و سوي کله غلوري ان یو بي اعتمادي بازار دې لور نه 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 پاکستان وبلو بلا مام کارینه کوي مثلا د دېو ذہنیت په ټوله کې حکومتي او سیاسي جوړ تاسو نه عملا متفاوض سوایستاس وایي چې ډیر کار شوه دی یا کار لګیا دی کیږي او یا ډیر زیات نګدي شوي وسره زه به وڅووم چې ز د کتاب خبرنه کوم چې کتاب مطالعه کوم او عملیزه تاسو ته وایم چې په دې موضوعاتو کې یا یا مزه ډېر څه څخه ښکارې متفاوض پدې موضوعاتو کې زه په خپل کار کوم انه ما دوه اړخو سره د رئیس جمهور رغما ته معلومه د اراده او وغه دیغه چې د سولې لپاره اراده نه درلودلې انه په دې اندازه مې گذشتې نه کا او تاسو وګورئ چې خپل حمله برداري دمدغه پروسی په خاطر مې وزنده ولا د بندیان خلاصون هغه د 200 بندیان خلاصول عمده رنگ هر ځای کې سیاګت څومره وسو تان دې مونږه د مونږ د خیر لپاره قدم اخیستې ده او لېږه خوانم زې اراده د قدم وینم زکه یو مشران سره مخبري کړی دی غم کړی دی یعنی یو شی پکیوچ یو بيتمادي مانس کې وو اوس یو اعتماد پزا نه غوړېدل هله مل ټول د مال سیاسي شونون کو نه ټول ابغانم زکه د سولې واځي د رئیس جمهور لپاره نه دا نه دیار لپاره ده دا د ټول ملت لپاره ده پدې کې باید مونږ تاسو ټول لاسر یو کو اغه مخ من پی خبره چې د موږ د دولت له خوانې یو پارتو کې په دې کې حمایت ونسي هغه غندلسي او کدي طالبان له خوانه موږ یو فرد دې خبره کوي هغه د ټول طالب پورې موږ ونټړو ځکه طالب کې کې haste sta da یوهي هم په با وطن باندې زړه بدیږي وړي د رقم تاسو واقعي سولې ته ځان ورسي بینول افغاني خبرو لپاره واقعي لار ورسي هغه اراده یې کوم ځوینم او په حکومت کې کوم ځوینم صرف دومره واخ هغه د دا مهمه داده سې اوس د موږ دغه داخلي مشکل یو طرف تسي ز په د امانې مو تېکېن چې طالبان سره د مونږه مشکل حل کیږي او ان شاء الله تعالی د وزيري خواته مونږ راوانیو خو اوس امتحان د مونږ په داخله کې د دا، مونږ په سیاسي نو کېده نو د امریکای رولتم لګازو چې دا تعریف کړو په سیاسي جوړجاړي کې په امریکانو باندې کافي ډیر زیات خلک شک منول کله چې دوا ته لیفم تر سره شو خلک وایي چې د امریکا نو لاسه کله چې جورجالای نکید یا منفی خواتم ته نو یوه داداو امریکا بلور تخبل امریکا خلک زاد داداو چې موږ غواړو چې په ډېر برخو کې د جره تفاهم راมาย وس چې موږ یو دیو مثبت کارخوته قدم اخیستل نو ځکه موږ بده کې حڅه کوي چې دا بریالي کو ولې ځین سیاستونه ولا چې شکمن امریکا د سوره بحثم چې راځي پر امریکا نو خلک شکمن دي چې هغه پر موږ فشار ورده چې هر ډول معاملې ته تان ورکو حتی که را خپل سر پتاوه نه وي وکاند امریکا نوول مثبت یا منفی دې دی امریکا رول تپن هیڅ کوم د ماوي ته په طبیعت باندې نه غوړي دا کور د ماوي ته ده دې دی اوبادي خوده نه کړه دوران د ما ته پورې اړه لري کچېره افغانان خفه فکر ولري د خپل د وطن د ابادي امریکا څخه کیسه غونډه نړي مونږ تاسو نن سکامېابې دلی چې مونږ تاسو مثبت نظر منفي کی تر څو ټول مشکل مونږ کې دا مونږ خپل مشکل راوخلې را بل څه غاړي ته چو امریکا خپل هدفونه لا سره وړ دا هغه دي چې سو خباد یوي انتخاباتي دي دی دغه فشار پر... راوړیکہ نه بو... یو میلیارډ ډالر په پیغم سرتیرو وستل او تاسې غواخونه دا ګوڅندره دا داسمره تحصیل لري پر وضعیت باندې پر او سیاسي وضعیت باندې ګوري اغه هم د مونږه مشکلاتونه کوم چې ته قانون ته غاړه کیدئ ول یو څوک دې ته مجبوره کو چې اغه مونږ باندې فشار راوړي اغه دې مونږه تاسو کته یو هله برداري د دیوالې ویخو ته کیږي یو بلې خاته کیږي یعنی مخکې ماده ویلې چې په دې خاطر نه چې د حکومت نه یا رئیس جمهور ټول دفاع او کمزله حق نه دفاع کوم چې قانونونه مونږه جوړ کړي دي مون قانون کور کې ژوند کوي دا دې هله برداري لپاره رئیس جمهور جای کوم یو د ارګدا نارایوالو <سؤال> حمایت د قاضی القضاۃ <سؤال> پهینو تاسو ولیدل <سؤال> نووس دا واخ وسړین سره مقایسه کولای دلته په سړی حقیقت موایډو حقیقت مې سرګم پټینکو یو څوک ناروا کوي رواته برواوي نارواته بنارواوي دا د سیسه مشکلات مجبوریتونه مې سره غللوس هغه تم مونږ ورونه دی افغانستان د ټول مشترکه کورده خو په سړی پشتباب سی اشتباها د تیقرا نه کیږي چې یو اشتباها وسول دی حل لارې دغه ده په افغانستان کې دادی خلکو نه چې مړی موسی او جرګه ورسیو ته بخي د موږ مليمشر قرزی صاحب او استاد سیاب سیو ملي رهبر د د مریض حالت کې د رواني په د سپينه گیره نو باید د خلک دینه احترامو کې دینه لکه حیاو کې یو baseX موضوعات نتیس کچې هر چاته ناروا په موږ نه ختي خو په خجوړښت سره نس رسېدل مې ما هيله دادا چې هرڅه سوي تیر په هیر کې نو و کې سرکيني په حکومت کې چې په هر رغه باندې دوی د قانون اساسي به هم ز تکرار به قانون اساسي په چوکات کې رئیس جمهور درو ازين وګړي متفقاسته د منډن وضعیت ومطمینا سمزه سپچي هغه عملا شاید تر ډیره فشارونه لاندې یو هغه فشار د نړیوال ټولنې او امریکایونی یو هغه دلته واقعن وضعیت دغه سيجابې فشار موجود یو د عملند سياسونو د منځګړیو هغه فشار د پردباندې چې موږ د مطمینه و سوچې بیا پراساسي قانون معاملنه کی یا تاسو د اطمینان در کول شوي چې بیا پراساسي قانون معاملنه کی کله زې په دې منطقې نه مقدمه جمهور شخصي کوم خبرې د دې د ځمکه د دې د جایدا دي, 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 دي نن زه پدې متقینم چې دا به تقریر سې لا څه نم زکه د افغانستان او د دې حالات په خاطر معنی <ماني> خو راغله د قانوني اساسي موضوع له غېنه د نسيتي رېدل زکه دا صلاحیت اوس د سره نست ده زکه ملت سره په وضاحت د ترای اور کول کېدله دا یو شرط د ټول ملت زکه پینځ کالمو ته ښه خاطرانه درلودله نو تر دې چې حکومت به یو سره یو دم تعهد دا نو هغه تعهد د نسې ماته ولې بیا هم افغانستان دی دام سره سلپسلو کې نشوی لای خو خدای دیغه حالات نه تکرار شي دغه حالات موږ ورسې کو چې بیا غره رقم ته حکومت ولر کوچی دیغه حکومتونو فکر مونږ ولرو بیا نه افغانستان کې صلح کیږي افغانستان یو بلد د بدبختي سره مواجه کیږي هله مداده چې ټول قانون ته پابنده او احترام ولري نه جمهوریت مجبور کیږي چې د یو فیصله وکړي چې ټول ملت لاس تر واخلي ځکه ک کچيري غلطه فیصله دازل وس ولینده دا د تحصیل مزل طریقه زور توایم د ټول مشران ته ځاټو کې نه دی دا افغانستان په د خپلوا ته بیا راوند دا د مليت بیا نه اشرفغه نیسره دا عبد الله سره دا بلې خواته زي بلې خواته لار د افغانستان سرنويش په چی کېږي یو بل منځي جنټه مونږ ته سره واني او دا به یې چاته نه ځي یو پینزورز د پارا پل وړه سره ته ګمارنه بندسوي ولې د امده جورجاړي د پارا فکر کوم چې پرونی سې د څارو ادارې د پارا خپل فزلي راغې د هغه کومر کول سوي غي نو سبيعه شاهد د لړې په شروع شي اعدادات چې دازل بکاب نه سیاسي اړیکات مر صاحب چرغې الغندوال صاحب چرغې دغه سه وره اينه وخت چې د خلکو یو بې ني دا ورته چې یو سیاسي کابینه کولې شي او سیاسي سبات سره کومه کوکړي یو انتحشو شه اندکنه مڼري چې موږ بیا 2018 او 2015 کالو تلا نه شو چې یوازغه کسان شیل ته یو څه کولې شي ټوپک په زور او د منفي زور سره په کارښو غوې بیا اگر ځې قدرت او قدرت په اساس ده چې ځوې ته چا ورته او چاته مخه پالا دغه سيوال حالت <سؤال> د سیاسي <سؤال> کابینه مفهوم یانه دی او سیاسي سبات لپاره یو مثبت سیاسي کابینه ګوري بعضي ضرورتونه دي هغه مستثنه دي بهر وو حالت کې لکه اداري امور یا نو دغه رقم تقرری سی بیاغه د وخت ضرورت ده oh. خو مونږ د مشرانو د احترام خاطر منه ز به هم رئیس جمهور نه مننه کوم چې د دې مونږه ملي مشړته د پمګو استاد سیاب ته قانوني صاحب دغه گروپ ته سي د سولب خاطر باني او د جړګيب خاطر غسوي د مکمل احترام ورته وک لوسه پوری د کابینه غړينه د اعلان شوی mm -hmm. ما غوړه زین موږ په سٹاپ اړه یو تر درولی oh, او او راز پر اخیدو دې نو بعد راز دغه د پوره شول oh, نو oh, رئیس سو خودي وخت په پوری د مکمل احترام ورته کړی ده له جانب مقابل نموځ د هيله دا چې په وران کې دي چې څه پایداره نسته موږ پنځصد و کاله دا بد وختي ولدي ټوپک زور مو ولیدله دا په بعضي یو سیاسي کابینه ده ځاور رازم... ته خوشبینه از سیاسي کابینه یعنی <coughs> سمانه رازم د خبره تا لوکدار راغله یو زیسو موږ تاسو د س کابینه به جوړولې لیست کومي انروال سمتی زبانی د لم هرڅکې زایب زایکا ولې سو, سو. سو. دا که نو سو خدای نه کړلار رئیس جمهور مکلف تد زی د ځلدار رقم ته کاپینه ول لري چې په غو کې اولين مهم عدالت افغانستان متشکل اقوام نه ده په افغانستان ټول اقوام ته حساب کوي ځکه په هر قوم کې دغه ور شخصیت موجود ده او څه په خاني خلک نه دي چې هر قوم کې ته وو غاړي معیار وخه دغه معیار مطابق قسطه تماریپ کولای شي دا نه ده چې مونږ راسو دغه شی یو شایي یغ تر جوړ کوس یو کوور پوری ار څو وروته له د ازل امداده او د ریسپ جمهور او تعهدم داده چې زبې داوري مسلکی ملی د سیو کابینل ارام چې څوک انشاء الله تعالی تر واسه پوری بز کوشش کوي وکم اوس نوې تاده خو مونږ درس وینو زکه ستانه وی تقرری پدې کې ټول یا غسیری دي چې مونږ د خدمت هلم تر کولای شو او زکه مخ کې امتحان سیمم دي راتلونکو لپاره هم اراده دا داسي دا په داسي یو سیاسي کابینه موږ تاسو لرو چې ارڅ د موږ تاسو من کملي ان زه تاسو هغه اولين سوال جواب تر اعظم کو چیرې موږ یو درست وزیر خارجه درلودلې دومره منتقوی مشکلات به موږ ته نه پاتې نو یتخه په خاطر منه دا یو ملي موضوع ده د تمه لې فکر په کار ده او ان شاء الله تعالی په دې کې به دا داسي یو حکومت به متسول ورو کډیاله راځاو او کوششم د غ روانده چې واکن هر چاته د قبول و وي یو ځل بیا د جګړې بحث راغل د تصویر شامل د سور په باب مختلف اړخونو سرکار کوي په دې برخه کې مر سره خبري اترې کړې دي تشویش د جګړې دي چې په خام د او تش موجود موږ د سورز کې یو, یو عجیب ډراما ګورو هغه دد چې پبګرام بریټګي طالبو ایمانه د کړای د 11 ترنوال لاندې او اوسوګږي او و چې ماده پرید کړې ده ترغه د مخه 500 بریدونې کې د دایښ مسولیت اخلي په خپل یوه یاداده په کوټه کې ګرځ طالبان غرات کړي او چې د 200 بریچه دایښ وې جمع کړي او مله نن ځین داس بریدونې کې چې د ډمړي ځل لپاره د دایښ مسولیت اخا دایښ چې کابوش په ګومیاشه غلې او آرام او ورکو ول د سولې پروسه به شروع کړي د سر یو ځای دا دا واقعیا یو تشويش دی دا له کوم مدرسه څخه پر پاکستان ادا کې د طالبانو پر ویشل کې دوی ادا کې چې طالب یو ډله وای راشوله به کې بل ډله وای چې نه د هغوی په باور جګړه به داوام وکړي نن لال بش دایښ ترنوال نه دلته د دایښ دا توند دایښ دا فعالیت د دا تشويش ور دی واقعا کولای شي چې مزاحمت وکړي واکلند کې شک مستدا تاسو باوریدلې د موږ امنیت ملي په خاره پور همیشه د افغانستان کې یوازې طالب او داعش نه بلکې تقریبا 20 ترورिस्टي ډلې تل په فعالیت کې ځکه افغانستان جغرافیه ټوله غ리즈ه ده او موږ نسو کولای هغه وسایت موږ سره د ټوله افغانستان په کنټرول کې راولو ځکه تل د وایز واک ته ضرورت همیشه په خارجان د باندې باندې موږ دغه غوڅې باندې موږ وایز واک د هیمايکې په اړه موږ دوي عملیات ته ضرورت لرو او نه د شتون ته په منطق کې ضرورت لرو په خپل کله کې وای سو نو دلته شک نشته چې ری نړیوال په دې تمويص یو طالب سراغه و سول او دوی لاسونه له افغانستانه واخلل ته نوري توريست دغه موجود دي د غل لپاره مبارزه ته ضرورت تر څو پوری سیبنګ امنیتی ځواکونه هم مکمل تور من تجهیزات شوي نیوي یغوی مکه کمپلیټ سی ویني نو د هغې رقم ته خطرات د آینده کې بیا هم تصورم کېدلی شي او امکانات <متحق> هم ستدا نو پدې کې تبن په افغانستان کې تروسیټی د نورې هم دي خو دغه د ځپل لپاره افغان حکومت ته او سکتور دي تروسیټی مثلا د نورو نو نه خل اړ نه مترقیږي دای شغې ډیر مترقیږي خڑک شکونه لري چې بیا او پروژه روانه ده دا. آیا دای ش او فعالیت په دې حد کې کېدای شي چې موږ د طالب سره د صورت تر توافق روسم تشویش و لري چې عینې جګړه به داوام کوي نو تشویشونه خو ستدا تبن <متحق> څې ته صادقانه صلح ماين ستراغله طالبان حکومت الله سره یو کو سره یو سو بیا دا وړي دلي نسیکه ولا سید دومره قوت مقابله وکړه اوس موږ دا دا څنګه ملد... یو تصادف کې درې شي چې پاین واخې چې موږ طالب سره توافق تزو هغه دایش چې موږ په نګرار کې مات کړو ورکه شو او ول سول چې دا تسلیم شو کورانه سره همغه دایش دومره فعال کې چې هتا پر بګرام بریټ کړي هتا نور لوی بریدونې کې یو ډل اخويونی ور شو راځي هغه د اورغزی باندي مشهور او شلک اسان ور سره ولا نیوړه ترڅنګ د دې فعالیت هم زیات شوه او تصادف دی ګورې د مشکلات متوسو په داخله کې لرو ځکه چې مونږه جنگ داخلي جنگ نه ده مونږه هميشه د بنړيوالو تمونوي دی او په بار بار سره هم په پارلمان کې هم د مونږه ریاست جمهوریت ټول چې مونږه یو استخباراتي جنگ سره مخامخ یو د منطقوي جنگ سره مخامخ یو قرباني مونږه افغانان ورکو مثلا دایش دایش د مونږه نه مسحب سره نه له عقيدي سره نه د مونږه لانا نه تو هیڅ سره سمون نه خوري اخلته نشکام یا بيداله دی غوی هدف افغانستان دی غوی هدف نور همسایې مملک دی خو سير بدل مونږ افغانان ورته جوړسوي قرباني مونږ ورکو خو نړيوال دي مونږ په دې قرباني اغه اندازه دې مونږ قرباني و په دې احساس نه کړل نو ساده دا خطر روس بورو زیاتې دلیم سي د دی دې لپاره باید په ساده سترګونه کتلی شي په دې کې نړیوال منتقبي او اجماع ته ضرورتات څنګه من کولای شو طالب سره هم موږ سولاوار کوو القائده سره په دینو سره نو د خپلو منګې زموارې نه تر آینده پوري درا آباد پوري ومګبل نیم دا ټوپک کمپلاس کیو موږ د دې منتقي ساتنه کوو من دې کوم د رقم دی په یوازې دې سره کومکو کی نور مشکلات او خندونه را ته پیدا کوي د دې لپاره به یو منتقبي اجماع ته ضرورت طالبان سره باورشته چې لا هم د خپل ټول جګړي صفوف وغه مدې د سجام پلاستکی ولري او د دې تشويش د نيچ طالب تقسيمي د سولې ورسره دې نه ضمانتي وسوک نه سې کولې ځکه چې <تصفح> په افغانستان کې ماوي د مختلف هوا د نه لته لاسوهنه کې استخباراتي مشکل سره متوسه مواجه او کټیر مونږ خپل سیاسي سره جوړسو او په دغه حساس شرایطو کې لکه دغه وسېدي په دې شرایطو باندې موږ سولې ته ورسېدو نو ډېر کم ډاله باغه مخالفت الله سکین او انشاء الله تعالی افغان حکومت سره خپل نظام سره یو ځای کېدلی دی سیاسی اجماع لپاره د مصالحه اړخو را جوړیږي د سولې لپاره جوړیږي ځکه چې بیا سیاسي اجماع په سولې باندې موجود دی فکر کوي هغه اړخونه چې دا وسه حکومت باندې شدید نیوکه لري یو د شدید اختلاف ټکی چې د ورسم شرغنیله حکومت سره لري هغه دا ده چې دا غوي په باور د سولې قیمت وای د خپل غنی حکومت وي چې کاهيان موجود د سولې او نتیجې ته نو باید نړیوال حکومتاس باندې ډېر سیاسي ثانوي د ملي مشارکاتو د ملي, ملي, ملي فه میو مثال حکومت او مؤقت حکومت دا نمونه ورکړي ولی عبد خغلغنی حکومت او د خبره مصمم دي چې په صورت دغه حکومت او دغه دا دوره نه قرباني کړي د باید قانون مخه پینځه کاله دوام وکړي فکر کوئ شي چې دا سياسوندیم راشي دغه مخالفت سره سره چې د قدرت پر سر مخالفت دوی د سر اجماع وکړي د سولې په باب کور <applause> یې هغه یو شخصي وقدي دې آګه د ملت نظر دا یو فرد راځي هغه شخصي یو مشکل لري تلویزیون کی کینی عادي د خپل شخصي نظر دا د ملت نظر نشي کېدلې مونږ په دغه نظام جوړخ باندې سياتي قرباني ورکړې دي شلکا عادي مونږ تاسو خويندو رونو مشرانو کشرانو د سر په بهمان یو څه جوړ کړې دي او د دې ورانخ فکر یني د افغانستان د بايي د افغانستان تجیا افغانستان نه منځ وړنه او د دې فکر سره هیڅ کوم موافق نه دي کم خلک به دې دغه خبره یادونه وکي د دې فکر مکرې خغله ما ځم مثلا من غرازو او مثلا طالبان ورونه دی غوتوم د اقينات ورکولایسو سیندل ته یو څه جوړ دي د قانون اساسیه اوله ماده د عدالت هر څه به د اسلام په چوکاټ کې اسلام هیڅ انکار نه س کوي کومه خلای وسې دي راه سيقدر را سره ډک کیږي کی. او دا شاهي حکومت نه ده څلور کال اوبعد بیا انتخاباتي را ديسي ټوپک دي کی دي څلور کال اوبعد دي ځان کاندید کی خدای دي کی ستول ملي تاسویله چي کې له طالبان سره تاسې نږدې نه بحث کړه او په دې برخه کار شوبای دي ا طالبان پر دې قاري کیده شي هغه حکومت چې شاید د ډیرګ دی ورا چې ډاکټر غنی ډاکټر عبدالصالح الله ویشي او په سدي ورکړی هغه حکومت چواردمه خللته کې ګانش شمیر سیاستون دخیل دي او طالب لولوې داسره روان دي وای چې دا وی افسر د کنټرولر ما وی افسر خلک را سره د وی افسر دارا طالب په پرده قاني شي چې هوساله وکړي او د په همدغه چوکاټ کې اوس سي مشارکته راشي کومه کچې د صداقت موجود وي او خدغه په سدي زمخالفه ما زم <متحدث> ځکه کوو که من د سولې تا تا غواړو او سولې کوو له جنبه مقابله سره باید ساړه کمسترګونه ګوري هغه یو کتی منی کني منی وس یو قوت ده نو دغه د سولې لپاره باید غیږه خلاصه پرې دي نو چې دلته تحلیل پسې د غواړم او شپته پسې د بده سسینو بیا خدای سولې لپاره ناروغي ځکه چې هغه مسبادر ته وایي جنبه مقابلم دلته د معیار په مطابقات کې ان ریسه برتوی دي څومره کسان ور کسان درې معرفي کڅې ځلته په حکومت کې شمولیت ورکوم هغه شموله حکومتase مونږ غواړو طالبان ورونه نور او تا نور او هغه اقوام چې هغه د یو رهبر یا د یو څوک نه لري چې دی غاواز ورسيږي چیرته نو رئیس جمهور کوم کلفتر رئیس جمهور یواز دی یوه ولایت یا دی خپل ټیم نه ده د افغانان رئیس جمهور ده دی په ټوله اقامت سره انسان پوسی یوه ته په حکومت کې ځایګه برابر سي نو داغه مکلفیتونهسته د خبره داداسي موږ مشران به هم تکرارنن زوایم کچه د سولې اراده دوی لري دا نه وایي او سره د ډاکټر غنی غاړه ترا چوي سي د سولې نه غاړي یي خالهغه د دروازي خلاص کړي سولې موانیت خدای د سمته دومره پیسې دراکه که ستاسو دومره پیسې درکم جانب مقابل سره ته څکې نو دلته گزارشته کار پکارده په دې مشاوره گزارشته ډیر وخت پر بحثونه <تصفح> وشواله او تقریبا د بحث زوړم شو خو نتیجه ته ونر زاغه دادې چې اي ممکنه ده چې کوم تعلق سره زوی او سیاسي توافق <تصفح> ته ولی بیا د دلته موقته <مثل> حکومت رامان سنشي د مپ ان د خبرته ضرورت نه د شرایط کې چې طالبان هم دا ویني ټول افغانان دا ویني یو خغه شخصي زیدیت هغه به خبره ده چې هغه د مسلې دي حل لرنه ده چې اوس په ورن مونږ دسي حالاتو کې وایي چې ماقته اداره هغه نه جوړې ده لسی نه حالاتې ته ځکه ماقته اداره لپاره خپل حالات هغه سی ودی په قانوني اساسي کې حکومت حالاتو کې ماقته اداره راضي هغه ته مننه یو شکر الحمدلله هرڅه د بلاتروس پر د مونږ تاسو پر کنټرول کې دي کوشش موږ دغه د 80 نن کومه ولې سوسی دغه څوم جوړ کړی دا نورم قویتا راکونې نو چې د الله څور کو دلته موږ هدف یو ځی یو فرد نه ده چې موږ اوس دا وایو چې زيده ارسته بشرب غنی لپاره د خبری وکما یا مثلا د یو فرد لپاره ځکه موږ دا ارسته مهمه افغانستان د خپل ملت یو جوړښت تلته منستر أغلي دا نورم قوی کو نن چې دورانې فکر وکو نوخه خبره بدایسی موږ هم شران سي د شخصي یو د لری په داس شرایط کې لغو نتیر سي د خیر خبر یو کې څنګه کولی سوچي طالبان ورونته موګه مسایده کو د خبرولو لپاره بین الافغانی خبرولو لپاره موږ سره کې نسو یو توافق ترلاسه کړی مذاکراتي ټیم اعلان شو چا هرکلایو کړ چې په دې وکړي او دا غننغه مصالې تصمیم گیره شورا مې اعلان شي منده ولا غلاس لیک شو ځینې رسنۍ ترلاسه ده دغه دوړه باتمن تاسو په معلوماتو لري چې سوق وکې دي په نظر مې په داس شرایط کې د مذاکرات او مذاکراتي ټیم او د مصالې شورا د دوړه مناسب اشخاص ورته ټاکل شي زه دغه انسان ټول افراط ته احترام لرم ځکه okay. ته باندې کته لاړلم ته یو افغاني سولهد ټول افغانان لپاره د کوم شخصي تقروری ځای نه د سی د خپل لاړل غځنه به وزیر بیر تراسي بل بوالي راسي دغه ټول د ملت نمایندګی کوي او دا یو درن بار ده د تار حکومت هم نسې ورکو ولي نو زه په خپل معنی هیڅ پدې کې کوم شک او شوب نه لرم نموږ خواندی ورونه سیسوکلې افغانان دي خدای دې دوی ته توفیق ورکړي موږ به دعا ورته کوو ځکه زياته د دوی یو سر خبرې وړي راوړي اصلي تصمیم خودلته بیا شورا نسی په شورا کې دې موږ تاسو جهادي آزاد با غصوصي په افغانستان کې وخلر یغ چول کې موجود دي <سؤال> نو پدې شي مانی بازيات شاکوشوب سړېونه کیځه که ټول تخوغه یو لیسب موږ تاسو درلوده چې لو سپورم دی پیغور تانه هر افغان ته جوړه سویده نو هغه رقم خبري باید موږ تکرار نکو یو بل مون باور وکړو به هم تکرار انځوایم چې ټول اقوام له پاره دي ټول جبل له پاره دي ټول مذاهب له پاره ده د دې اقوام د دې سمته یوجب دې سره وي سید احمد لاړو کې لاړنه بالکل هغه لمه شاید ټیم سه هم زیات یا د اشخاص هم زیات ته مهمه دا وی چې موږ پر غا اجنډا باندې سره جمع او توافق ولرو طالب سره پر سغهږي کو کوم ځوبې لا باندې مذاکرات هغه څه دي چې هغه بحث وای نه دي هغه څه دي چې هغه به ډیر زیات بحث نه پایدکو عادی خپل پغي جمع موږ لرو چې موږ د طالب سره پر دې بحث کو او دا موږ او تاسو ټول سره کړی دا کوم ټیم چیزی دا کوم سیاسيون چې راټول شي ټول په اتفاقول دي طالب سره به ټول جدي هغه مهمه اجنډا وي چې بحث پرې وشي پزې سوالم دا مننه نه کوم یعنی همش مونږ دغه ویل دي چې د سولې لپاره د ملي موثات لپاره پد ستیکر همغولرو لږه هیڅوک باید, باید وبرونکي قانون لا هر چا بالاته را دا قانون باید باندې څوک پکې کیندي د دې لپاره د مونږ اوله ملي اجماع ته ضرورت ام دغه ټیم ته چې دي دوي ناستا مثلا هغه خوشتر سرس ولا او وږي کې بوتاس ګورو چې څنګه ځای صاحب ان با تجربه یا ملي شخصیت او, او پیغام باندې باور مند دي ان شاء الله تعالی د کول سیز د خپل ګروب کنټرول کی د دې ترڅنګ د شورا جوړیږي پدې کې باید خبر وي چې مخکې له مخکې نه چې موضوع اجنډا د مونږه یو وي چې په وخت کې بیا مختلف نظریات نه وي چې مېډیکر خو یو سره کار حه پیدا سې دې مېډیکر په خاطر ماندی د سولې په خاطر ماندی په ان شاء الله تعالی مونږ ته هغه هدف ته رسیدل ایسو نو پدې کې اوس یو اړتیا ضرورته او په دې باندې ټول افغانان اوس دا درک کړي دا چې په جنگ کې نور خیر نستا په پا بيتي پاكي کې خیر نستا په تسلیمېدو کې خیر نستا که څوک دا رقم تاغل لري نه یوازې د له هټه دې پوري بم اغې یتي مثلا ک احمد چپکيږي وطن دې مسر چپاسي هغه به ډېر کم نظریاتي اوس دا رقم ته نه دی افغانستان له هر چا نه مونږ منګراند څه که سي امریکا چې متا مهمه دي د امریکا ټوب خاطر منه یعنی فکر یو مدی یا خو غلی خاطر روان دزې څومره فکر کوم د زندانیانو مساله یو مهم بحث و چې فکر کې دا هغه د سول لپاره ډیره زمينه سازي کولای شي امریکا او سر طالبان سره ورده مخمنلې او طالبان په دې فکر ول چې هغه هیڅ توافق کړي امریکایانو سره منل سی دي هغه به ډیر جره ملي سی د پنځه ر باندې خلک خوش کېدل وله افغان حکومت تر تخپل شرایط د لودره په مختلف مرحلهو کې مختلف شرایط وسلسل کسان خوشی کی د دې سل کسان پخلم طالبان وای چېخه کار دی ولیداد موږ د توافق برخه نه زده کړه توافق د معیارونو سره سم مخته نه زی یعنی د بندیانو بحث کې مختلف پخپل ځای پد د 15 بندیانو سره نوي چې طالبانو سره دغه یو ډیل کول بسنګ شي بلخره ګوري طالبان موریت معنی ټول او افغانان نظر دالم د طالبانو وې د بندیانو مخالف نه خلاص نه شي منګوایي سپینځ زرانه د غنور څه به واسطې دي څوک نه لري هغه په اخلاص یو دا قرباني په ان شاء الله تاسو وینئ چې سي رئیس جمهور په دا قرباني ورکي خو ار څه پروسیجر لري زندان یې خشکی او هر هغه څه چې رئیس جمهور په صلاحيت کې دي د قانون کې د تې اختیارات ورکول سی وي هغه د کول سی او هغه څه چې د قانونه بلاته ردي هغه به رئیس سر صلاحيت نسته د ديږي په څو ګلو نه کې د حيات راغښتنه معنا دا وسی دی عملی او ګوري چې دل لپاره منګ اخلاص درو د طالبانو خلاصون کې موږ صادق یو او هغه وختونه مثلا پینځلس قماندانان يا د قماندان خطبندي او چا قمانداني چې هغه دي سل نه پرو قماندان د کدي زر نه پرو د 500 خو په مخه سلام علي بخلاصيږي کې بسړي جرګه وو کې چې سل نه پره 2500 خلاصي دي او د قمانانم کې خلاصي او کې یو د مټه وایي قماندان ولې دغه نور قرباني یو تنه قماندان ور کړی ده خوډره نور پرسونل هم ورکړي دا نو که یو مبارزې خطولو کړي دا دلته باید بالاتر او کمتر نه وي ټول د خدای بندگان او ټول یو انسانانی نه دې من هیله ده چې په دې خبرو کې باید خوندان خوشحاله کړي لو پروسه بنهقام نشي دغه ویتمنان باید موجود وي چې مثلا زه کړه رسول لپاره په بحثه البته طالبان هم جمع نه کړي چې زر بنديان وره خوشحالي په دې دی مقابل کې حکومت ډیر زیات مضاحم دی طالبان نو خبرې ورکوي خنډ جوړوي د بنديان دغه توافق مطابق نه را خوشي کوي حکومت مکلفیت د حکومت parliament ته جواب کو دا حکومت ملته جواب کو دا حکومت توبن د رقم ته هغه څه وکړي چې د په صلاحيت کې وي ان دي طالبانو په مورید باندې د اخلاصون په مورید باندې سپوزه حسره زه ووایم چې کوم ورځ نه دا خبره سوی دي تقبل ټیمي ایجاد سوی دا غوي کار پی کوي دی غوي دوسی یعنی دغه یو ساعتم دا موضوع غلنه ده پاتې شوی چې اوس مونږه په حکومت باندې نه وکاو وکا کوڅې دي په صداقت کې ونلري خو ته په ځیني قانوني مشکلات لري غلري دی دغه د خلکولو په خاطر باندې یو وخت ضرورت دی یعنی دغه 200 نفر د دل پر خلاص او چې مونږه اخلاص لرو د اخلاصون لپاره اراده لرو خو دې ته وخت ضرورت خبره روته ضرورت بلخصوص بین الافغانی خبرو ته ضرورت تاسې په غی کې توافق ته تا مونږ تاسو ورسيګو نو انشاء الله دا ټول مشکلات حل کیږي ډیر مننه سلامات سید ورسیږي په خانه مرسیل خغلې نذیر احمد زای په خیر راځي سلام مسام احمد زای د سولې او د سیاسي وضعیت به مخبر وکړل هغه څه چې مخافت موارد له هغه د چې سور په باب هم هغه څه چې وضعیت خاموشه بری کې هغه سند عملا د پردې تر شاکار راوادي د پاکستان سره طالبانو سره او د افغان حکومت له لوري دا دا پرو سره روانه ده په دې برخه کې د خغلې احمد زای باور باندېخه پرمختګونه شي وي دي او احتمال دي چې شخصي ولرو مقتګونه ولرو ولدا چې عموم کې د کرونا له وضعیت یا د نورو مسایل له وضعیت باندې اوس تا څه په خوتل سویدي دا غزدي چې سور پروسا او د بهیرونی رستون سره مخکړي عملان د سیاسي توافق په برخه کې چې جمعره د مرسمه شرب تعهد دوی سره دا وچه اساسي قانونمندې بیا معاملې هیڅ نه وا چانس نشته ولی په سیاسي مشارکټ د پاره د ارګ او د ورسمشر په د ادرسې ان تعفقول سویدي مهم به خبره دا چې توقو خدای سره چې دوو راتونکو ورځو کې apparatus کې یا زلبیا د ارګ او د ډاکټر لاترمزه او توافق را مازه شي دغه سیاسي جنجال جره مز فایده حل شي تر بیا مو پاک علامه لا ل دل مو مننانا